La Tsorla Skoll che è uscita nade Nezom a nade Agadostano che mafkura de talim dir tar rawaja kre pam ke sawaida che talimam la kamungo de mulkunu ke che awal zale dona dir rawaj paida ke i u garib khalkamum khpal wacha dodei ni ma ke i de da para che bachi maktab ta u pantuno de ta uligi de te pam ne da sawai che dam khpal e wa sarmaye guzari da de u korani او هغه که دې مرحلې ته ونه رسیږي چې هغې ته یو کار پیدا سي یو کسب پیدا سي او هغه تعلیم نه یو استفاده وکړي دا نه تنه چې ملک ته تاوان کوي بلکې دې نسل ته بلکې آینده نسلو باندې هم تاثیر کوي ځکه چې خلک به بیا حاضر نه شي چې ځان باندې سختي ومني شپاړس کاله اتلس کاله شل کاله په خپل زمنو باندې سرمایه ګذاري وکړي یا په خپل لونو باندې بیا په آخر ورځ کې بیرته هم مجبور سي چې د هغوی د ژوند دپاره بیا هم مسائل برابر کړي. مهمه به دا وي په اول کې چې د افغانستان نظام و خاصتا د معارف نظام او د عالي تحصیلاتو نظام راسي په یو چوکاټ باندې خلکو سره اینی ځوانانو دی سره تقسیم بندي د دې وکړي دا ملک څو ته ضرورت لري ډېرتر په څه تشکل باندې ضرورت لري په اقتصادي بخش کې څو نفرو ته اړتیا لري په معادنو کې انجینیر دی ته څو ضرورت لري 15 کلن 10 کلن 40 کلن یو پلان د دې باید ایجاد سي هغه وبل دغه بیزای وادي چې ورته کیږي چې دی ته به ټول حکومت زمينه د کار مساعده ای دی کې باید شخصي تشبثات تاجران صنعتګران دی او دا داخل سي چې د هغوی ټول ضرورتونه او د آینده د سرمایه ګذاري ضرورتونه وسنجول سي چې وخت چې یو فابریکه دار فابریکه جوړوي په دې باندې مطمئن یي چې ورور زه یو انجینیر دی د ماشین آلاتو لرم زه یو د اسمبلی تکنیشن لرم زه د برق یو مهندس لرم ما مخکې و دای ما کلي کې شته زه پوهېږمه دې باندې دې سره ما کومک کړی دا هغه زمینه مساعده یي لکه چې نوره دنیا کې وسوله د تشویق د دی چې تاجران مخکې له مخکې نه صنعتګران او دا حتی کولی سي چې په ځوانانو سره مرسته وکړي سپانسر یې کړي سکالرشپ ورکړي زه دپاره چې په دې پوه سي چې سبا دا هم ما د منطقې په درد خوري هم د ملک په درد خوري نن سبا دا نه ده چې وایي بل سټانډرډ د دې وسنجول شي چې ښیا که تعداد مو ډېر ده لکه چې نن غوندې ده موږ باید د دې حتی د دې سنجش وکړو چې دا سبا که هسته و پایس دی یو تعلیم یافته چې کارموندنه باندې نظام کړی یا یو چوکات یا اداره یا حتی شخصي چوکاتونه ورته جوړ سوی څه څه اسناد په کار دي دې دپاره دا باید څه رقم ټرین سوی په کومو ژبو باندې باید دی ولري کومو ملکو کې باید بلدتیا ولري قراردادونه هغه ملکونو سره څه رقم وضع کیدلی سي که دا مسؤلیت موږ را نه وړو په دې مطمئنه اوسئ څلور پنځه کاله نورو کې به هر کوڅې سر کې به مو سلو دوه سوه او پنځه سوه ځوان به ولاړ وي چې هغې په لاس کې به د مخصوصا دا شخصي پوهنتونونه او دا نورو چې شروع سوي دي او هغې ته به څوک مزدوري هم نه ورکوي دا که دا وسوله او مخه یې ونه نیول سوه بل نسل به په هېڅ صورت باندې په دې باندې سرمایه ګذاري ونه کړي چې اولاد پوهنتون و فاکولتو دې ته ورسئ دا ضروره ده چې تاجر سره صنعتګر سره دنیا سره برسه سنجش د دی په مطلقه او دا د والیانو د وزیرانو د ریاست رئیس جمهور د ریاست اجراییه دا باید راسي واضح وضع کړي دې ځوانانو سره یو حکومت هیڅ کله نشي کولای چې دوه لکه درې لکه نفره د کال په خپله جذب کړي زمینه یې باید په اقتصادي چوکات کې په صنعتي چوکات کې په معادنو چوکات کې د لیبر د بدلولو د تعلیم یافته کولو په چوکات کې او موږ مکاتب معرف ته ضرور ده چې همدا اوس ده له مدارسو سره له وزیر د حج او اوقافو سره کښېني جوماتونو کې هم مکاتبو کې هم له شپږم نه تر نهم صنفه پورې
ضرور بل ضرور ده چې د حرفه‌ای کارونو زده کړه منځ ته راوړي، ځکه چې ټول چې مدرسې ته ځي ټول ملا کېږي نه، ټول چې مکتب ته ځي هغه ډاکټر او انجینیر کېږي نه. مره وخت چې سواد لاسته ورکه یو حرفه هم باید تر څنګ په چې شي کې چې هغې سره اوسې کولی ژوند وچړئ.